अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स जो तासो टीचर तासो मरगरे सलमान शाल स्टूडेंट नन जे जमुंग कम क्लास ते नन जमुंगा द पावर पॉइंट सेकंड नंबर क्लास ते नन बमुंगा पर क्लास की द पावर पॉइंट बारे की खबरी को खजी परुन मुंगा रागले मुंगा न्यू स्लाइड करे हो ले आउट हम करे हो और नोर कम देख बेसिक कमांड हम करे हो कना नन लग मखजू दलते की जरा लमा इंसर्ट देखिए दमा सरदा मुख्तलिफ कमांड्स दी दा टेबल ले पिक्चर दे क्लिप आर्ट टे दा टोर मुंगा पा एमएस वर्ड کې کړی وو سیرا تاسو سم مسلوي تاسو ایم اس ورډ کې بیا وګورئ ښا زموږ سره د فوټو البم دلته را لمه راواغستو فوټو البم په دې کې موږ نه فوټو البم جوړولی شو دا مې راواغستو نیو می پریس کو دلته وته ګورئ ما راواغستو انسرټ پکچر فرام فایل دلته کې زموږ سره سو فوټو دراله وس دا چې کوم فوټو دی کنه فاینل والا زم دا فوټو زه بره خېجول غواړم سیره دا په 6 نمبر باندې دی کنه دا زه بره خېجول غواړم څنګه بره خېجو دلته کې راشه ګوره دې باندې کلیک کړئ نه کنه دا بره خېجی سوم نمبر تر راغی سیکنډ نمبر تر راغی کنه کلاندې بوزي دلته کلیک کړه او زموږ سره لاندې راځي که ختمولې غواړئ دلته به کلیک کې ریموف زموږ سره باغه ختم شي بلکې کې زموږ سره دلته کې آپشن دی روټیټ دا موږ په ایم اس ورډ کې کړو په دې کې موږ خپل پکچر روټیټ کولی شو سیره بلې زموږ سره کانټراسټ چې کومه ایریا وایټ تا غنور وایټ کا کومه چې بلیک تا غنور هم بلیک کړه زموږ سره کانټراسټ کار دی بلې برایټنس پرې باندې موږ برایټنس سیوا کولی شو دلته مې کلیک کو کریټ زموږ سره به فوټو البم کریټ شي فوټو البم بای ماولیکلو فار ایگزامپل دلته کې راځم او ماولیکلو په دې کې فوټو البم بای جواد خجی دینه بعد اوس دویمه چې زو د خپل ټاپک کې چې کوم دی کنه دغه ورکول غواړم ویډیو ورکول غواړم یا پکې ساوند ورکول غواړم دا لږ ټایم بعد کوم ښه دغه زموږ ته د مووي او بلې ساوند دا لږ ټایم بعد کوم ته ان شاء الله خجی دینه بعد د خو دراله ما ډیزاین ته ډیزاین کې د خو ما سره دا چې کوم راغلی کنه زموږ کوم سلاید دی دا سیمپل دی زم چې د لزوره سټایل د کوم بیک گراوند دی د کوم تیم دی دوله تیم چینج کول غواړم دلته کې راشه دا مختلف تیمز دي کنه فار ایگزامپل ما دا یو تیم راواغستو پرې به کلیک کې رائټ یا به کلیک کې اپلای ټو سلیکټډ سلاید نو هغه ته باغه تیم اپلای شي خجی بل دلته کې زموږ سره د کلر دلته کې موږ دغه کلر چینج کولی شو دلته کې موږ دغه فونټ چینج کولی شو صحیح ده دغه موږ دغه افیکټ چینج کولی شو بل دغه زموږ سره پرې کې بل آپشن دی بیک گراوند سټایل دلته کې موږ د خپل لیکلو بیک گراوند سټایل چینج کولی شو دغه ما سره بل له فارمیټ بیک گراوند دا به کلیک کو دغه موږ سره سالډ مطلب دی ون کلر دغه سره موږ سره یو کلر به راځي بل له ګریډینټ پرې کې موږ سره دو کلر راځي صحیح را بل له پکچر او ټیکسچر دا میات شي کنه ایم اس ورډ کې موږ کړی وي دا مختلف ټیکسچرز دي کنه دا به کې موږ ورکولی شو یا به کې توې چې به پرې کې مالا پکچر راولا دلته راشه فایل ته فار ایگزامپل ما دا فوټو راواغستو یا مې دا راواغستلو دا انسرټ کا وګورئ هغه لاندې اپلای شولو کنه صحیح ده که اپلای کا ما کلیک کو فار ایگزامپل ګریډینټ دغه زموږ سره ګریډینټ راغی دغه زموږ سره د هایټ بیک گراوند ګرافیکس دای نه کنه دا زموږ سره ګرافیکس دی دغه فارمیټ دی کنه دا مې کلیک کو هایټ زموږ سره باغه هایټ شي بلکې د ماته مختلف کلر دي کم کلر تو غواړي به کې راوستلې شي ځان لخوا ٹھیک شو دینه بعد بیا وته ګورئ دا زموږ سره ټایپ ته نو کوم ټایپ غواړي لینیر ټایپ غواړي کې ریکټنګولر غواړي پات غواړي فار ایگزامپل زویم چې بای مار راولا ریډیل نه زموږ سره دغه افیکټوم چینج شولو بلې ګریډینټ دلته کې زموږ سره ګورئ مختلف فارمیټس دي کنه چې کوم ته غواړي ولا دلته کې اور کولای شي موږ دغه چې کوم هغه شو خواله دي هغه سی ورکولی شو کومولی شو ښه ٹھیک شو بلې کلر دلته کې موږ کلر پکې هم اډ کولی شو یې کم کلر ولته ورکول غواړي بلې کې ما سره د ټرانسپیرنسي دلته کې موږ دغه ټرانسپیرنسي کومولی شو سی ورکولی شو ګوره ورته یې نه خجی
دا هم زمونږ سره کلیر شو. دې کې زمونږ سره هایټ بیکګراوند پرې خو پوه شوئ که نه هایټ بیکګراوند هغه هم ما هایټ کو. دې نه بعد دې کې ما سره بل دی انیمیشن. زه رالم انیمیشن ته. دې کې زما سره مختلف فارمیټس دي دی نه. دلته کې ما ورکو فار ایگزامپل داسې په دې باندې مې کلیک کو بیا مې په دې کلیک کو نو دې ته به هغه سټایل اپلای شي. دې خوا ته ګورئ چې کوم تاسو غواړئ که نه تاسو ولا هغه شانتي ورکولی شئ. ښه ٹھیک شو. دې اوس دې له زه ورکول غواړم ساوند. دویمه چې کله زموږ سره سلایډ اوړي که نه چې کله دا سلایډ چینج کېږي نو دا دې اواز کوي نو موږ به د هغې لپاره څه کوو دلته به راشو موږ به کلیک کوو ټرانزیشن ساوند. دې خو ګوره ورته ٹھیک شو. دا زموږ سره ساوند شولو. دې خو زموږ سره سپیډ دا په کم سپیډ باندې اوړي نو ګوره یو زموږ سره فاسټ یو دی سره میډیم او بل دی زموږ سره سلو. صحیح ده. دله ما ورکو سلو. دا چې کوم دی که نه دلته کې راغلم دله مې هم یو ساوند ورکو. بل دا دی داسې ولتو سپیډ هم سیوا کولی شي کمولی شي وله. ښه دی خو ګوره ورته اوکې. دا زموږ سره اپلای شولو. ښه دې نه بعد اوس زه وایم که نه چې دا سلایډ چې کله ما ته شو کېږي نو یو دی زه ماوس کلیک کوم چې کله زه ماوس کلیک کوم نو یو دی اوړي او بل دی را اوړي او بل چې کوم دی اټومیټیکلی افټر دا زه پهله په ماوس باندې زه ښیم پهله زه تاسو ته په ماوس باندې ښیم چې موږ په ماوس باندې څنګه راولو. دا به شو موږ سلایډ شو ته. صحیح ده. دې کې زموږ سره دوه آپشن دي یو دی فرام بګیننګ یو دی فرام کرنټ. صحیح ده. اوس زه په کوم یو سلایډ کې ولاړ یم په سلایډ نمبر 3 کې ولاړ یم که نه چې کله زه کلیک کوم فرام بګیننګ نو دا به سلایډ نمبر 1 نه شروع شي او که زه پریس کوم فرام کرنټ سلایډ نو دا به سلایډ نمبر 3 نه شروع شي. صحیح ده. نو د فرام بګیننګ دپاره موږ شارټکټ کې استعمالو F5 او د فرام کرنټ دپاره موږ استعمالو شفټ F5. ښه یو صرف F5 ته یو شفټ F5 ته. دلته رالم ما راواخیستو فرام بګیننګ ګوره ورته دا راغی بیا ماوس کلیک کو دا به چینج کېږي. صحیح شو. دا خو په ماوس کلیک باندې شو که نه. اوس دویم چې یاره دې له زه ټایم ورکول غواړم دا یې په خپله باندې اوړي 2 منټه 3 منټه بعد یا سیکنډ 2 سیکنډه بعد دا یې په خپله باندې اوړي که نه. نو موږ به راشو انیمیشن ته بیا به راشو دلته کې زموږ سره دی اټومیټیکلی افټر دی نه دا به چیک آن کوي که نه او زه رالم سلایډ نمبر فسټ ته دلته مې ورکو اټومیټیکلی افټر دلته مې ورکو 2 سیکنډز څومره مطلب دا ما سره 2 سیکنډه سټې کوي او بیا به په خپله باندې اوړي. صحیح ده. نو په دې طریقه باندې تاسو ټول ته ټایم اساین کوئ. ښه ټایم به ورته اپلای کوئ ټایم به ورته ورکوئ. ٹھیک شو. اوس دلته راغله ما پریس کو F5 F5 سره لپاره استعمالیږي F5 استعمالیږي فرام کرنټ لپاره. صحیح کله چې موږ د کرنټ نه F5 استعمالیږي فرام بګیننګ دپاره موږ چې کله د بګیننګ نه دغه شروع کوو خپل سلایډ شو موږ به استعمالو F5 یعنې په خپله باندې چینج کېږي. ښه اوکې ښه جي. اوس بل کوېسچن دا دی چې زه
دا کم ټیکسټ راغلی دی که نه زه د ټیکسټ هم یو فارمیټ ورکول غواړم د ټیکسټ هم یو انیمیشن ورکول غواړم دل هم یو موومنټ ورکول غواړم نو څنګه چل به کوو د هغې دپاره دلته کې فار ایگزامپل دا باید جواد دی که نه جواد مې سلیکټ کو دلته به تاسو راشئ زموږ سره دی انیمیشن دې کې به زموږ سره بیا دی کسټم انیمیشن دا به کلیک کو دې ګوره ورته دی خو زموږ سره دی ایډ افیکټ دا به راوالی دا مې کلیک کو فلای ان ودله هغې باندې افیکټ اپلای شو که نه لږ کلیک که ریموو نو هغه به زموږ سره ختم شي بیا ورته ګوره کې زموږ سره مختلف فارمیټس دي بیا ورته ګورئ دلته کې زما سره دی دې کې موشن پات یا ما دا راواغستو رایټ جواد رایټ سایډ ته لاړو که نه صحیح ده بیا د فوټو البم ته رالم دی خوا رالم ما کلیک کو موشن پات په دې کې بیا ما کلیک کو ډرا کسټم پات دا کې مختلف موشن دي که نه چې کوم تو غواړې دا نه پکې هغه استعمالولی شي ما راواغستو فري فارم صحیح ده دی خوا ګوره ورته موږ سره هغې ته افیکټ اپلای شولو اوس تاسو F5 پریس کوئ نو ګوره ورته ښه جي دا خبره هم کلیر شوله اوس زموږ سره چې کوم بل دی که نه هغه دی ویډیو او آډیو زه یم چې په دې کې ما ته ویډیو پلی کړه د ټاپک سره ریلیونټ کومه ویډیو چې ده زما ویډیو پکار ده نو څنګه چل به کوو د ویډیو لپاره دلته کې به راشو انزرټ بیا به راشو مووینګ مووي ته دی نه که نه مووي به راوالی به کلیک کوئ مووي فرام فایل دلته کې ما سره مختلف دغه دي ویډیوز دي ٹھیک شو دا فوټو مې راواغستو که نه یا دا مې راواغستلو دلته کې دا ویډیو ده که نه دا مې اوکې کړه ها how do you want the movie to start in the slide show تو په سلاید شو کې د مووي څنګه غواړئ یو دی اټومیټیکلی یو بل دی وین کلیک مونږ وایو اټومیټیکلی څنګه سلاید راځي که نه دا دی اټومیټیکلی پلی کېږي ورته ښه دلته کلیک کا اټومیټیکلی مې کلیک کو صحیح ده دلته کې رالم مووي ته د مووي کم دغه چې دی که نه سایز مې لږ غټ کو دلته کې صحیح ده اوس پریس کوئ F5 نو ګوره ورته नहीं जमुंगा मूवी से कम दापरे के प्लेस हो कंदर है मिलापुर के नौजवानों के लिए खुशखबरी परफेक्ट इंस्टीट्यूट इलाके के लड़के और लड़कियों के लिए फ्री कोर्सेज ऑफर कर रहा है जिसमें एसईओ ठीक शो दा जमुंग सरा मूवी हम ला पड़ेगी खा हम दा सन दे के मंगा आवाज हम राविस्ती शो चेहरा भाई जमुंग सरा टाइप एक थे के ना आगे की साउंड पकड़ मंग बा दे के साउंड हम वर्क वाले शो ओके खजी दा जमुंगा نن کلاس او آی هوپ تاسو به خوښ شوي تاسو په کوم ځای کې مسله وي تاسو په کوم ځای کې نه پوهیږئ تاسو خپل کوېشن په کمنټ کې کولی شئ خوشحاله اوسئ آباد اوسئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو